په قبرستان کې د واده پروګرام شوی دی چې ډانس سندرې مستی او ډولکی پکې هم وهل شوی دي او خلک یې ډیر زیات غوسه کړي دي. که غواړئ چې د ټولو معلوماتو نه خبر شئ او دغه ویډیو ګورئ نو تر اخره موږ سره اوسئ. په دې ویډیو کې در سره هر څه شریکوم، خو د هر څه نه مخکې دا ویډیو در سره لایک کړئ او زموږ چینل پښتو پوسټ هم سبسکرایب کړئ. دوستانو، عام طور به مو اورېدلی وي چې په ودونو کې خلک سندرغاړي، هجړاګان او ډولکی ماران راولي او خپل ودونه پرې ګرموي. که څه هم دا کارونه د شریعت محمدي خلاف دي او دې کارونو سره برکت تښتي، خو بیا هم کوم خلک چې د اسلام نه ځان لرې ساتي او په اسلامي اصولو او هدایاتو باندې ځان نه پوهوي نو هغه خلک اوس هم دغسې کارونه کوي. خو دا به مو نه وي اورېدلي چې په قبرستان کې د واده پروګرام جوړ شوی دی او هلته مستی، سندرې او ډولکی وهل شوي دي. د قیامت علامې دي خلک هغه کارونه کوي چې په اورېدو یې انسان توبې وباسي. دا واقعه د شمالي افریقې په تیونیسیا ملک کې په یو قبرستان کې شوې ده چې هلته په قبرستان کې د واده پروګرام را جوړ کړی شوی دی. د ویډیو وایرل کېدو نه او د انټرنیټ باندې خپرېدو نه وروسته په عوامو او مذهبي حلقو کې ډیره زیاته غوسه راپارېدلې ده او ټول خلک یې ډیر زیات غوسه کړي دي. بل رخته د هغه ځای مقامي پروسیکیوټر جنرال هم دا واقعه د قبرستان بې حرمتي ګڼلې ده او د تحقیقاتو اعلان یې کړی دی چې په دې اړه باندې به تحقیقات کیږي. په سوشل میډیا باندې یو ویډیو وایرل شوی چې پکې ښکاري د تیونس څخه خلک په یو قبرستان کې راجمع شوي دي او د واده پروګرام یې را جوړ کړی دی. په دغه دوران کې ډولکی هم وهل کیږي، خلک ګډاګانې هم کوي او د دې نه علاوه ښځې په قبرستان کې هم ګډیږي او سندرې وایي چې په ویډیو کې دغه ټول هر څه ښکارېږي. دا هم لیدل کیږي چې خلک په قبرستان کې د کورسو په ځای باندې په قبرونو د پاسه ناست دي چې په دې منظر سره په عوامو کې نوره هم ډیره زیاته غوسه راپارېدلې ده او د هغه ځای یو مقامي سماجي کارکون وسیله الحمامي په دې ویډیو باندې تبصره کړې ده او ویلي دي چې په قبرستان کې د واده پروګرام را جوړول څنګه د اجازت نه بغیر ممکن دي. دا قبرستان چې د تیونس په مهدیه ګورنري برج الراس په علاقه الولي صالح جابر په ځای کې موجود دی، هغه وایي چې معلومه نه ده چا اجازت ورکړی دی او ولې داسې کار شوی دی، خو د هغه ځای مقامي انتظامیې ویلي دي چې په دې اړه باندې به تحقیقات ډیر زر شروع شي. قدرمنو دوستانو، دا خبر تر همدې ځای و. واقعا چې ډیر زیات دردونکې خبر و او کله چې موږ داسې واقعات واورو نو ډیر زیات خفه شو. رښتیا چې مسلمان په داسې کار باندې دردیږي، موږ خلک بیا ګیلې هم کوو چې ولې الله پاک جل جلاله په موږ باندې عذابونه نازلوي. زموږ اکثره کارونه د اسلام خلاف دي او کوم خلک چې غلط کارونه کوي هغه منی کولی هم نشو. زموږ ایمانونه ډیر زیات کمزوري شوي دي. الله تعالی دې موږ تاسو او ټولو مسلمانانو ته کامل او مکمل ایمان را په برخه کړي. دوستانو، کمنټ کې راته امین ضرور ولیکئ چې تاسو هم د دې دعا حصه جوړه شئ. خپل نظر را سره هم په کمنټ کې خامخا ولیکئ او پښتو پوسټ چینل در سره سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه، خوشحاله اوسئ.